الو السلام علیکم، امید ده ټول بخیر او نن 24 مې رمضان دی. څنګه چې تاسو ښکاری چې هر رمضان کې مونږ د افطاره یو پروګرام یا دوا یا درې پروګرامونه مونږ کوو. نن مونږ دا ملګري راټول شوي یو زوبه پروګرام نه افطاره یو پروګرام دی. سدا دی څه شاته روان دي او سودا مو دا وکړو. بیا مونږ زو افطاره مستینه نه څه دی لوکیشن کوم ځای دی؟ چکیسر روڈ میں ڈرائیور چکو موڈل لے ریور سر لپاس سین سر لپاس چلے آلتا موزو افتارے گا دے وقت کے مونگا مونسیب پاتھ راگا دی مونسیب مونگا سودا کردہ دے مونگ سر ہی انشاءاللہ مونگ سر ہو سے افتارے لے بزو سوک نوی راگا دی چینل زمانگا سبسکرائب کئے لائک کئے فالو دے بیر ربانی مونگ سر ایشی دیو آگا ستا انگورو بازار کې نن درش سبل بل سنوي انګور او سیب او دغه راغو هغه مری دغه سره سره اخر روټ نو وي اجی منی صاحب دی وخت چې کوم دی سیخان له موږ وخت راغسته دا هغه اوس موږ سپینم او کوم ندی زی کار چې کوم دی هغه بدل تا ختم دی کوم تم کار چې کوم کته افتاره ورځي کې دی هغه بدل تا کوم انشاء الله بس دا سپین شي بس بیا وځو دان پم کې دا حل دی تمره رشته دا زمون گاډي ولاړ دی کاری چې پکې نه سه دا مخکې لکې دی دی ورنم لند دی ورنم دی پورې ورنم لند دی تا دی اوس دا ته لا چوم جو بیا وځو ان شاء الله دا مخکې ته کې نه زای یې سامان دا کې خو دی زای جی نو نه بیٹو وای زو خپل شپ منه کې نه استمر راځي سره ټول نغټه مسله دا چې زمون نه چیف خبر شي دی مستقبل باندې چیف خبر شي دی دا مخکې موږ نه موټر سایکل من روان دی هغه مخکې زمون ور پسې شاته اوس موږ درم مخکې ګورې دی واپس کیږي زی کور ته اوس موږ کوشش دی چې سوبر موږ رسیدل نو دی موږ نه مخکې روان نو بس موږ سره اوسه بلاري روان یو ان شاء الله زدا چیف لاند چې کوم اباسین ورته ویل شي دا هغه دی لکه دی چې تاسو دا له پاسه بالکل اگزیکټ دا چې کوم نیو برند جوړ شوی دی هغې منې زوړ چې کوم هغه دی دا موږ د پروانې دا ګورې څومره خاموشه وه که ته په کې خوشتې مو دا کوټ سین دا
La Paz está corto porque no le gustó a la banda. Deja ya. Da zor porque está corto. Está muy raro. Manga gare botella de pobre. Manga piada lo que era bani. Ah. Habar da se da si manga zan sar na surrender la urde. Na zan sar sa. Na sar la para sa. Time at aia sa sadar madar mi era bani. Na sar lu que era bani. Is season era bani. Manga te hotel pa. Dar eu mă ne duc mult altă băi, pagam mâncă tăvăre tu care zice am bani de hovăs la confirm n-ar avem bani tăzut. Eu gare mă chiar tăne gălde. Hovăs de aia pată unii ce aia colă avi. Bea mâncă zău ghie să mâncă zanță la fiată în mâncă zice am bani. Bea mâncă zanță la săi. Cine nu aftari zanță la pahle mahle. Mâncă să rău săi, enjoy că vaiba. Lazmi, zăca ce mâncă, în aftari de la tăpadăp că amul vale. پدے روڈ چی ہمیشہ سو کوم ڈرائیونگ کوی اختیار سره زکا جلان دے دا سیندے او دا اس روڈ دے اندر منی بالکل غلطی دی کی نشتی وای بالکل آرام کر ڈرائیونگ کوی زبنگ ریول چې چلو چلو کا آرام زبل نور لا انسٹرکشن ورکوم چې تاسو آرام سره ته تا په تپ کې دیش لې ماشاءالله اوس دا دې زبردست نظام اوس زمونږ شروع کیږي او موږ سره اوس چرته ځای ما بالکل دا تاسو بالکل دا ګورې جدا پورشن نه لري دا لاندې سیند نه بالکل دا تاسو ته به ښه ورسره ورسره